أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. صدق الله العظيم. سورة المطففين مكية وهي 36 آية. سورة المطففين مکی سورت تے شپږ دېرش آیاتونه دي. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ وہی چې سورۃ المطففین مکی سورت تے عام قرآن شریفونو کې دیتے لکلی چې دا مکی سورت تے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما وی چې دا مدنی صورت تے پدې کې 8 آیاتونه مکی دی او نور مدنی دی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما پر روایت باندې دی چې پیغمبر علیہ السلام مدینه منورې ته تشریف راوړو. وی کتل چې د مدینه منورې عام خلق پا عام معاملاتو کے پا ناپ تول کے کمی کئی. دا یو عادت جوړ شو. نو دا آیاتونه اللہ پاک نازل کرل پا مدینہ منورہ کی دا لنبنی صورتو چی نازل شوی. دا مدینہ منورہ دا خلقنا دا عادت اللہ دا سے اوستو کہ تر اس پورے حصوں کم پناپ تول کی کمی نہ کئی. کاغذ ارے علاقے خلقی وچے پا مدینہ منورہ کی اسی گی ناغوی اس کمی نہ کئی. دا عادت تے اللہ اوستو بلکہ اگوی چے سودا چالا ورکی نو دیر ورکی کہ کپڑا ورکی نو زیادہ وی قبل سوی نزیات ورکی وی دا بخشش دی. نو دا عادت دا دغی خلقنا اللہ پاک تسلوی. متوففین چاہتا وی پناپ تول کے کمی کول والا او کم کف چې دا کمی کئی ناغتا متوفف ہوئی او دا کمی کول حرام دی. قرآن و حدیث کے پناپ تول کے کمی کول تا حرام ویلی شوی دی. عام طور باندے معاملات لین دین چکی گی نو ناپ یا تول باندے کی گی. ناپ یا تول نو دے دو طریقوں باندے لین دین دے. نو حقدار تا حق ادا کول یا نہ ادا کول پناپ تول باندے معلومی گی. چې دا چا حق دے ناغتا پورا حق ورکول پکار دی او کمی کول پکی حرام.
نو دا حق چې دن یوازې ناپ تول سره نه دی بلکې هر یو چیز کې حق پوره ورکول یا نه ورکول معلومول پکار دی کم شی چې د شمیر وي ناغې کې خو ناپ تول نه دی تشمیر دی نو پاغې کې کمی کول حرام موطا امام مالک کے یو روایت تے عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو سڑی اولی دا چی پا مانزه کی رکو سجدہ پورن نکولا تادی کولا چی منزه ختم که عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وطویل لقد توفقتا تا دا اللہ پا حق کے تطفیفو که کمیلیو که نو دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے قول نہ معلومیگی کہ ناپ تول کی آواز کمی نا پا ہر یوشی کے کمی کول حرام نو امام مالک رحمت اللہ علیہ لکی لکل شیئن وفاء و تثفیف ہر یوشی کے پوروالم شتا او کمیم پکشتا گورا مانزکم کمی راغی دا ناپ تول کی کمی پشانت دام حرام دی او دس چکے نو پدی کم کمی او زیادہ اشتا او دس چاردان کے نو دیر تعظیم کو چی بعض اندام اچ او بعضی لند او توی مو دس میں کو موز میں اوشو ندارنگ نور حقوق اللہ اور حقوق العباد پدی کی کمی کول دا تطفیف او جرم دے حقوق العباد کے چکم مقرر حق دے دا چا او غدی ورنک ندار تطفیف اوکو ملازم دی راوستا یو نوکر دی راوستا او غتر یو ڈیوٹی ورکڑی استا دا غد جوڑ شو چی دون پیسے بدل کو مالا بدون کار کے او دے اغمر کار انکی نو دی سڑی پر اخفل ملازمت کر دے بل بند حق او کمی اوکو دا ڈیوٹے پا ٹیم کے بل سکول دام ناپ تول کے کمی غندے دام تطفیف دے دین اکثر خلق غافل کہ دا ڈیوٹے پا ٹیم کے اوڑی روڑی کار نکل یا دا ڈیوٹے پا ٹیم کی خپل ذاتی کار کئی کمی محکمے سرے کمی او سڑی سرے داغا کار دے پا دیکھ رہے تو خپل ذاتی کار کے نداہم تطفیف عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی فی خمس بخمس پنز گناہنا داغی پنز سزاگانی دی نمبر 1 کم بندہ چی وعدہ ماتئی اللہ پاغت دشمن مسلط کے او غالبی کی پہ چی وعدہ کئی او وعدہ ماتئی نو دا وعدے ماتولو پا بدل با پی دشمن مسلط شی او غالب بی پی دویم چی دا اللہ قانون پریدی او پا نور قانونونو باندے فیصلے کئی نو پا دی کے با فقیری با پاک عام شی مسکنان بشی چی دا اللہ قانون پریگ دی او دا غیر اللہ پا قانون فیصلے کئی نو دا خلق با فقیران شی نمبر 3 پا کم قوم کے چی بے حیائی او زنا عام شی اللہ با پی طاعون او دا سنور وبائی مرزون راولی نمبر 4 کم خلق چی پا ناپ تول کے کمی کئی اللہ با پی قات راولی قات با پی رازی اور نمبر 5 چی کم خلق زکاة نور کئی اللہ با پی بارانونا منی کی باران بنکی او بل روایت کی دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کم قوم کے چی مال غنیمت غلا عام نشی اللہ دا دوی پزرن کی دا دشمن روب او حیبت واچی
پکم قوم کی چی صدخوری زیادہ شی پاغی کی بمڑی دیر کی گی، کم قوم کی چی ناپ تول کی کمی کی گی اللہ بدبی رزق کٹ کی قطع دے کی، او کم خلق کی دا حق خلاف فیصلے کی پاغی کے با قتل و قتال خون ریزی با پک عام شی، او کم خلق چی پا معاہدوں کی غداری کی اللہ با پاغوی دشمن مسلط کی، ناپ تول کے چی کمی کی رزق بے کٹ شی نو دا رزق کٹ کے دل اس مطلب بالکل دا رزق نہ محروم شی نو دام کٹ شو، یا رزق خو موجود دے خو خوڑی ہے نشی، رزق موجود دے نیش خوڑے نو دام رزق کٹ شو استعمالو لے نشی، لیکن دی بیماروں کے اگورا نہ ارسشتا کوئی پریز دے نو دیو سڑی درے شوگر ملز چلے دل دا چینو کارخانے درے چلے دے وہ یو دانہ چینی پا کیا گنا شکوڑے خپلے دا چینو درے کارخانے وہ آگا چا تازانتا یو قاشو کا چینی استعمال کی نشو لاوستے نارسو دیر زیاد تی تولی دنیا لے تیاری خو خپلے نشی خوڑے دام دا دیر دا کٹ شو، دارنگ دا قات صورت دام کی ریشی کہ اشیاء ضرورت با نہ ملاوے گی دام قات تے، اور دام کی ریشی کہ اشیاء ضرورت خو با موجود وی خو گران با تمرے چستا دا وسن کی گی نو بس گورا وسا قات تے، اور حدیث کے دا فقر مسلط کے دل چراغلی دی دے مطلب دا نہیں کہ پیسے بنوی یا دا ضرورت سیزو نہ بنوی، اور دا فقر اصلی مطلب دا دے کہ دا بندہ با محتاج وی دے با حاجت من وی، اس خیالوں کا ہر بندہ پا کاروبار کے اور تمام ضروریات زندگی کے دبل محتاج دے او کن دے، موجودہ زمانہ کے کہ اسی کے پخپل کور کے اوم دا تگران دا کچھ تزیر آدین و پابندیانی دی دا قانون زی پا زی با دا قانون خیال ساتے، ستا پا نوڑے باندے پابندی، ستا پا خبرو باندے پابندی، خپل مال در سر موجود دے قانونی مشکلات پا کدوم ری چی ساخشتے پہ نشے چی چر تطل غواری نشت لے پا سفر کے آزاد نے پا اغشتوں کے آزاد نے دا تمرا پابندیانے دفتر لبزے دا افسر بمینت کے دا چپڑاسی بمینت کے زندگی تیرور گران دا طول محتاجی دا او دے محتاجیت فقیری ہوئی، نہ کم خلق کہ دا اللہ دا قانون خلاف ورزی کئی اور پبل قانون والے فیصلے کئی اللہ بے محتاج کی، موجودہ دنیا کے گور ٹول مسلمانان جدا اللہ قانون پرے خیرے ہر زے کے محتاج، ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس، ویل ہلاکت دے تباہی و بربادی دا للمطففین دا کم ورکون کو دا پارا، الذین اذا اکتالوا اغا خلق فکم وقت چن آپ تول کی علی الناس خلقتا یستوفون دا خلقنا اخلین یستوفون پورا اخلی، وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ چکل خلق تناب تول کئی پیمانہ بانے ورکول کئی آپ وزن ورکی نو یخسرون نو خلق لکم ورکی چی دا بلن اخلی نو پورا اخلی او چی بل ورکی نو کم ورکی نو بل چی دا بلن اخلی پورا اخلی دا سے گناہ خو ندا او دا بل چی کم ورکی دا گناہ دا
نو دے ورسر یو دے کچے شم دومره چې د بل نه اخلي نو پورا لیلته چې ته کم وانه غشتل خو چې بل له ورکې نه هغه کم ورکې که چې ته بل لرې د ځان لرې اغشتل او هغه دې کم اغشتي وو نو زه خیر دی دا سر په سر شو د بل نه هم کم اخلي نو که بل لرې کم ورکه نو زه خیر دی خو نه د بل نه پوره اخلي او چې بل له ورکې نو کم کې نو دی ډېر مذمت بیان کړی دی الا یظن آیا دی خیال نه کوي الا یظن اولئک آیا دغه خلق خیال نه کوي انهم مبعوثون چې دوی به د قبرونو نه پورته کولی شي دوی دا خیال نه کوي چې یو ځل به د قبر نه پاس وي خدای ته به مخامخ کېږي انهم مبعوثون چې بېشک دوی به د قبرونو نه پورته کولی شي لیوم عظیم په هغې ورځ کې چې هغه ډېره لویه ده ډېره لویه هیبتناکه ورځ ده د تمام مخلوق د حقوق او د فرایضو حساب کتاب به کېږي نو که چېرې دا خیال د چا وي چې زه به خدای ته پیش کېږم نو ده به ناپ تول کې کمې نه وکړي یوم یقوم الناس لرب العالمین فکم ورځ باندې یقوم الناس چې دا خلق به ودرېږي لرب العالمین هغې پروردګار ته چې د تمام مخلوقاتو پروردګار دی کلا ان کتاب الابرار لفی سجین کلا هرگز دا گمان نه دی پکار چې دا قیامت ورځ به نه راځي دا ګمان مه کوه ورځ د قیامت خامخا راتلونکې ده د نیک او د بد نتیجه به دغه ځای کې ښکاره شي کلا هرگز داسې نه ده ان کتاب الفجار لفی سجین بېشک عملنامې د فاجرانو فجار فاجران بد کردار ان کتاب الابرار لفی سجین بېشکا عملنامې د کافرانو بد کردار خلکو لفی سجین دا به په سجین مقام کې وي وما ادراک ما سجین تا ته څه پته لګي چې دا سجین څه شی دی کتاب مرقوم دا یو دفتر دی لیکلی شوی دی سجین دی یو دفتر نوم دی چې په هغه ځای کې د هر دوزخي نوم درج دی کرامن کاتبین د هر بنده سره دي نو د دې بندیانو دا مثل چې تیار شي رجسټر برابر شي نو دا رجسټر په دې سجین مقام کې کېښودی شي ځان له دفتر د هر چا او په هر یو باندې د دوزخي نوم او علامه ولیکلی شي چې د لیدو سره فورا معلومیږي چې دا فلانې دوزخي او دا د هغه عملنامه ده بعضې روایاتو نه معلومیږي چې د کافرانو روحونه هم په دغه سجین مقام کې پراته وي پس د مرګه روح د کافر سجین ته لاړ شي او روایاتو نه معلومیږي چې دا سجین مقام دا د اومې ځمکې لاندې دی سجین د اومې ځمکې لاندې کلا ان کتاب الفجار لفی سجین بېشکه عملنامې د فاجرانو لفی سجین دا په سجین مقام کې دي یو تنگ و تاریک مقام د کافرانو روحونه وغیره دا و په دغه ځای کې د اومې ځمکې لاندې او د دې مقابله کې علیین او د اوم اسمان نه بره
او د عرش دلان دی. کتاب مرقوم ویل یومئذ للمکذبین. کتاب مرقوم یو کتاب دے، مرقوم پا معنی دا مختوم دے، مختوم من مہر لگے دلے دے. کتاب مرقوم مہر لگے دلے دے پدے باندے. دا دا سجین تفسیر نہ دے، کتاب الفجار مخ کے ذکر شویل دا غیر پارا دا تفسیر دے. نو دا بدکار و خلقو عمل نامی چیزی نو پاگے باندے با مہر لگی دلی و محفوظ بی، او پاگے کے کمی بیشے با نرازی محفوظ زی باندے سجین کے پراتلی روح لبے امور سرائی. کتاب مرقوم دا عمل نامے دا فاجرانو کتاب مرقوم پدے باندے مہر لگے دلے دے. مہر چیو لگی گی نو دے نپس کمی زیادے دا پکے نرازی. ڈاک خانے تا چیو خط یو سی اور ڈاک خانے والے پہ مہر نی لگولے، چی مہر نی لگولے نویلے چی دا خطرہ کا اور دیکھ یو جملہ بللی کما یا یو جملہ تے نکٹ کوما. مہر لگے دو نمک تا تا اختیار دے چی کمی زیادے پکیو کی. اور چی کل ڈاک خانے مہر او لگے دو نو تالی کلی دے تے لے گے اور قانوناً تا تا اجازت نیشا چی بیاتا دا کولو کی. بیا چې د چا نوم پې لیکلی دی هغه ته به ورسي نه به یې کولاوئ. نو چې مهر ولګېده پابندي ولګېده کمې زیاتې به پکې نه وي. نو عملنامه پس د مرګه چې سجین ته رسېدلې ده نو کتاب مرقوم په دې مهر لګېدلی دی. اوس د دې عملنامې نه نه څه وځي او نه پکې نور څه داخلېږي. خاتم النبیین، پیغمبر علیہ السلام خاتم النبیین، دا نبیانو آخری مہر اولگے دا نو چی کم پیغمبران خدای مقرر کری ناغی نسوک خارجی گی نا چی یو تینا کٹ کا یو تینا کٹ کی اور رسو پاکی بل داخلی گی نا چی دا فلانیم پاکی پیغمبر کا. بس چی سمرا پیغمبران دی بس دق دی مہر پہ اولگے دا. کتاب مرقوم دا عمل نامے مرقوم مہر لگے دلی دی پی. ویل یومئذ للمکذبین، ہلاکت پدغ روز باندے للمکذبین دا تکذیب کون کو دا پارا. الذین یکذبون بیوم الدین، اگا تکذیب کون کے خلق مکذبین سوک الذین اغا خلق یکذبون چی نسبت دا دروغو کئی بیوم الدین روز جزاتا دا قیامت روز تا دروغ جنوی. وما یکذب به الا کل معتد اسیم، وما یکذب به نسبت دا دروغو نکی قیامت روز تا الا کل معتد مگر ہر اگا کسو چی دا حد نا تجاوز کون کے دے اسیم گناہگار دے. اذا تطلع علیہ آیاتنا چی کل پدبان اولستیشی آیاتنا زمن قال اساطیر الاولین ندیوی چی دا خو پقوانی نقلو ندی پقوانی قصیری. قرآن دا نصیحت خبرے دیوی دا پقوان زڑی قصیر روانی دی افسانی دی او دی رات نقل کی. کلا بل قرآن علی قلوبهم، دا قرآن پا آیاتونو کے حیث قسم شک شبہ نشتا دے پا کہ اسب شک کئی و شک شبہ پا کی نشترے. بل ران علی قلوبهم بلکہ زنگ لگے دل دوی پزلونو باندے ما کانو یکسبون پا اغسو چی دوی کم کسب کرے دے. رانا زنگ لگے دلے دے پدے زلونو باندے دا گناہ زنگ لگے دلے دے. سنگ چی پا اس پنا باندے زنگ او لگے گی نو بیا دا اس پنا سوق پس خوری شی نو دا گناہونو پا وجہ باندے فضل چی زنگ او لگے دا تقوی اغا صلاحیت پا کے ختم شو. بیا دا نیک او دا بد فرق نشی کولی.
حدیث مبارک کی چې کله یو مومن بندا گناہ وکړي فزړه یو تور داغ ولګېږي که توبه وویستله او پښیمانه شو خپل عمل یې درست کړ نو دغه تور داغ به لرې شي زړه به خپل اصلي حالت ته راشي روښانه به شي او که توبه ونه ویستله نو دی به په ګناهونو کې زیات مخکې کېږي بیا هرې ګناه سره به یو داغ لګېږي تر دې چې ټول زړه به تک تور شي او همدغې نه تعبیر کېږي کلا بل ران علی قلوبهم حق او باطل کې فرق اوس نشي کولی په زړونو باندې زنګ لګېدلی دی او دوی د خپل رب د دیدار نه په پرده کې وي کلا انهم عن ربهم یومئذ لمحجوبون انهم بشک دی عن ربهم د خپل پروردگار نه یومئذ په دغه ورځ باندې لمحجوبون په پرده کې به وي د قیامت پر ورځ باندې کافران بد کردار خلق د خپل رب د ملاقات نه به محروم وي په پرده کې به دا د څه سزا ده چې د رب دیدار به نه کوي وی دوی په دنیا کې حق پیژندلی نه دی خپل رب یې پیژندلی نه دی نو د رب د ملاقات قابل نه دي دا د دوی سزا شوله امام مالک رحمت اللہ علیہ امام شافی رحمت اللہ علیہ وی آیات نہ معلومیږي چې مؤمنانو ته به د الله دیدار ملاویږي هر مؤمن ته به د الله دیدار ملاویږي د هر انسان په زړه کې د الله محبت شته او دی په محبت باندې مجبور دی وجه نه د دنیا د عام کافران مشرکان هر څومره شرک او کفر کې چې مبتلا وي د الله د ذات او د صفاتو په باره کې باطل عقیده وي خو بیا هم د الله عظمت او محبت د دې کافرو په زړه کې هم شته خو د خپل عقیدې مطابق دی د الله د رضا لپاره عبادتونه کوي خو دې کافرو ته لار نه ده معلومه لار ته خطا ده نو ځکه هندو ستړی خدای ناراض کنی هندو کوشش کوي چې زه خدای رضا کوم عبادت کوي خو هندو ستړی خدای ناراض د عبادت لارې خطا کړې ده او مسلمان ته الله د عبادت او د الله د محبت لار صحیح ښولې ده نو دی به پکې کامیاب وي دا هندوان دین د شپې عبادتونه کوي نو اوس پکار چې مسلمانان خو ډېر زیات عبادت کوي یو بزرګ د شپې داسې روان دی عبادت لذي جماعت تا نو یو ځای کې هو آواز راته کوم ځای نه آواز راځي یو کوي په کوي کې هندو لاندې ناست دی د شپې هغه الله یادوي په کوي کې عبادت کوي دا د هغه طریقه ده او دا زمیندار چې دي نو دوی د په اوړي کې پټي ته چې ځي نو د شپې لاړ شي د ورځې سنډا ګرمي کوي کار نشي کولی پټي ته خاوره دننه کوي یا بل څه ندیم دی پېشمني کې رواني یو نوجوان الګ په سنډا سور دی پټي ته ځي په غوږ یې لاس ایښی دی او لوبه وایي وی خال مې د کونډې په مخ ولید پیغلې له ښایي چې دا ډېر کېږدي خالونه دا دی الګ لوبه ویله دا بزرگ چې دی نو دی تهجد له روان دی د شپې جماعت کې به تهجد کوي
مالک خو په خیال چې لوبه ویلې خدا بزرگ ته اس مطلب اخلي بزرگ وای چې دا هندو په دې کوي کې لګیا دی او دی الله یادې نه دا خو د کونډې په مثال دی او کافر دی مسلمان د پیغلې په مثال دی چې هندو خدای یادې نو مسلمان ته یو شل ځله یاد کا چې هندو یو ځل یادې نو ته شل ځله یاد کا دغه د کونډې او د پیغلې هغه مثال نه خپل مطلب واغشته که لوبې نوم ښه مطلب ته والا نو نیکان خلق د دینم ښه مطلب اخلي او بدانو خلکو ته ښکلې نعت وایي نو هغوی ته بل څه مطلب وایي قرآن آیات ورته وایي نو بل څه ته واړي نو د هر چا ذهن خدای دې د هر چا ذهن ښه کړي نو دا کافر چې دي دی د الله محبت کوي خو د محبت لار ته نه خطاره نو کامیاب نه دي منزل مقصود ته رسېږي نه نو دغه وجه چې د کافر په زړه کې د محبت شوق پروت دی د دیدار شوق پکې شته نو ځکه خدای وایي چې لار دې قطع کړې ده نو دیدار نه در کوم محجوب به یې کافر هم شوق کوي چې د الله ووینم خو لار خطا ده نو دا زیارت هغه شوق به پوره نه شي سزا ورله ورکېږي یومئذ لمحجوبون دی به په حجاب کې وي انهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون بشک دی دا کافر د خپل ربنا یومئذ فدغ روز باندې لمحجوبون په حجاب او په پرده کې به وي ثم انهم لصال الجحیم بیا بشک دوی به داخلیږي دی اور تو جهنم ته ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون بیا به ویل کیږي يقال ویل کیږي بهذا الذي دا اغصبی كنتم به تكذبون چې تاسو به ورته نسبت د دروغ کو دا غ دوزخ دی چې تا به دب کې شپ کې غب شپ دی دوزخ نشو دا غ دوزخ ته اوسې وګوره سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون صدق الله العظيم سورة المطففين دیرشم سپارہ اتلسم نمبر آیات مخ کے آیاتنو کی دا مجرمانو حال او پا دوزخ کے داغوی عذابونا ذکر شو
उस ورپسې د مؤمنانو حال اللہ پاک ذکر کئی. نا مومنان ابرار دی نیکان دی نہ دوی مقام با کمزے کی وی نہ دا با پا علیین مقام کی وی او علیین دوم اسمان نا پورتا دا عرش دلان دے یو مقام دے. علیین وچت مقام دے. سجین خکتا دے دوم ازمک لان دے او علیین دا اوچت دے. پدغه دے کہ دا مومنانو روحنا او دا مومنانو عمل نامے پرتیوی کتاب مرقوم. دا کتاب مرقوم دا مومنانو دا عمل نامو بیان لے. کتاب دا سے دے مرقوم چی پاگے مہر لگے دلے دے. علیین کتاب مرقوم نہ دے. دا کتاب الابرار دا نیکان خلق عمل نامی کتاب مرقوم دی. او دا غزے تا خاص مقرب فرشتی ورزی دا نیکانو عمل نامی گوری. نگرانی کی حفاظت کی. مطلب دا چی دا نیکانو خلقو عمل نامی دا مقرب فرشتو پا نگرانے کی وی. نو دا خاص فرشتے دا مومنانو دا عمل نامو نگرانی کی. دے مقام بارکے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ دا شہیدان روحنا دا اللہ پا نزبان نے دشنو مرغو پا ججرو کیوی. ارواحهم فی حواصل طیور الخضر دشنو مرغو پا ججرو کیوی او پا جنت کے سریگی تسرح فی الجنت پا جنت کے سریگی یوزے بلدے تا چکر لگئی. دا جنت باغونو کے دا جنت نہرونو کے چکر لگئی. او بیا دا عرش دا لاندے فانوس پا اغی فانوسونو کے واپس راشو آرام کئی. دا عرش دا لاندے فانوسونو دی او پا اغی کے بیا آرام کئی. نو معلومی گی چی دا شہیدان و روحنا تحت العرش او دا جنت سیل کئی. سورت یاسین کے اللہ فرمائی قیل ادخل الجنہ. حبیب نجار چی سورت یاسین کے ذکر دے اگر چی کافرانو شہید کو نو دا مرگ نا پس فوراً و توی قیل ادخل الجنہ ز جنت تا داخل شا. بعض روایات دا حدیث نا دا مومن روح پا جنت کے معلومی گی. نو خلاصہ دا کہ جائے قرار دا روحنو دا پا اوم اسمان بانے دا عرش دلان لے او دا جنت تو. نو دا روحنا دا جنت سیر کئی چکر لگئی اختیار ورکلی شوی او دی دے کہ دا حال مقربین راغلے لے. ان کتاب الابرار لفی علیین. نو حقیقت دارے کہ جائے قرار دا تمام مومنانو دا روحنو اندغ جنت. حدیث مبارک کے راضی دا مومن روح دا مرغے پا شکل کے پا جنت کے پاونو کے معلق ہوئی. انما نسمت المؤمن طائر يعلق في شجر الجنہ. روح دا مومن دا مرغے پا شکل دا جنت پاونو کے اویزان ہوئی حتی ترجع الى جسده یوم القیامہ جدا قیامت پر از باندے بدن سر بیا ملوشی.
نو یو بهترین مقام دی چې د دنیا ستر ستومانه روحونه دغه مقام ته لاړ شي نو په قلار شي خوشحالي ورته حاصل شي وی روح د مؤمن تل د علیین په منارو وي ناست تل د دنیا وي د جنت دارالامان ده نو دغه امن مقام ته لاړ شي او په هغه ځای کې خوشحالي کلا هرگز داسې نه ده د جنتیانو دوزخیانو مقام به یو نه وي د کافرانو د مؤمنانو نتیجه به یو نه وي کلا هرگز داسې نه ده ان کتاب الابرار بشک عمل نامې د نیکانو خلقو لفی علیین په علیین مقام کې به وي وما ادراک ما علیون تا تصفت لگی چی علیون سشیدے کتاب مرقوم دا یو دفتر دے مرقوم مہر پہ لگے دلے دے عمل نامے دا نیکانو چی دی پا دے مہر لگے دلے دے یشہدو المقربون حاضری کئی دیتا المقربون خاص مقرب فرشتے ان الابرار لفی نعیم بے شک نیکان بندیان لفی نعیم دا جنت پا نعمتنو پا آرام کے بوی علی الارائک ینظرون پا تختنو باندے بناسوی ینظرون یو بلتبکتل کئی علی الارائک پا تختنو باندے بوی شاہان دی پا تختنو باندے ناس دی ینظرون یو بلتگوری یو بل تبم گوری خو ینظرون الاللہ اللہ تبم گوری دا اللہ دیدار بم ورطا ملاویگی تعرف فی وجوہہم نظرة النعیم تب پیجن دا دی پدے مخونو کے تر و تازگی دا نعمتنو دا آرام تعرفو تب پیجن فی وجوہہم دا دی پدے چہروں کے پدے مخونو کے یو رونق و تر و تازگی با پاغی کیوینے ہر یو کتن کی چبل جنتی تا گوری نو پویگی بچ دے دیر خوشحال لے دا نعمتن علامی پا چہرہ بالے معلومیگی کلچ سڑے غمجن وی نا دا تندی نا معلومیگی چنن غمجن لے او کلچ خوشحالی نو تندی روخانی نو معلومیگی چ دینن خوشحال لے یسقون من رحیق مختوم یسقون اسکولی شی پدوی باندے من رحیق مختوم دا خالص شرابنا مختوم چے مہر پہ لگے دلے دے فجنت کے دا شراب و نہرو ندی دا ہر مومن پکور کے بوی خدا پکی او ناشنا قسم شراب بھی چی دا پا نہرونو کی ندی دا پا بوتل کی وی دا بوتل دا پاسا مہر لگی دلی وی اگا مہر بیم دا مشک جوڑوی مشکو نبا جوڑوی لکہ دنیا کے چھ مہر لگی گی نو پا لاکو باندے لگی لاک او لگی او پاغی باندے بیا مہر لگی گی نو پا جنت کے چھ کم مہر لگی گی نو دا با دا مشکو خطوی پاغی با لگی دلی وی وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون بس ام پا دی نعمتنو کی فلیتنافس المتنافسون رغبت کی اکی من دی اکی المتنافسون رغبت کون کے دا دنیا پا ناپاک شرابو کے لی سوک من نکی دا دنیا نجس شراب دی پلیت تی سرخوگے پیرازی لیونتوب پیرازی خور مور ورسر نفسی پی جلے دا جنت اغا پاکی دا کل شراب ومزاجه من تسنیم دا دے گڑن چی دی نو دا با دا تسنیم نوی تسنیم دا سنم ندیو سنم اوچت والی توی نو دا جنت پا شرابونو کی دا طولنا اوچت شراب دی تسنیم اوچت اعلا ومزاجه گڑن دا دی چی دی من تسنیم دا با دا تسنیم نوی تسنیم سے شیرے عینی یشرب بها المقربون دا یو چینرا یشرب بها المقربون
جسکل بکی پدیبان خاص مقرب بندیان دا اللہ خاص دا اللہ نیکان بندیان بددے شرابونا خالص سکل کئی او دے نورو لبددے لگ لگ پکی گڑی گی نورو مومنانو تا عامو تا عام شراب ورکی خود دین بلک شانتے وان مزید پارا پچو ورگت کلیشی کم چے مقرب دی ناغیل بخالص ورکولیشی وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون ہم پدی نعمتن کے رغبت دیو کی من دیو کی المتنافسون رغبت او بنکون کی ومزاجو من تسلیم گڑن دے شراب چلے من تسلیم لا بد تسلیم نوی تسلیم سشید عین یو چین دے یشرب بها سکل بکی پدی چین بانے المقربون خاص نزدی بندیان دا اللہ ان الذین اجرموا بے شک اغا خلق چے جرم اکڑے دے گناہگار دی شرک و کفر اکڑے دے ان الذین اجرموا بے شک اغا خلق چے مجرمان دی کانو من الذین آمنوا یضحکون دوی پا دنیا کی اوچے مومنانو پورے بے خندا کولا کانو دوی پا دنیا کی من الذین دا اغی خلقنا آمنو چی ایمان روڑے دے اغی خلقو پورے یضحکون خندا بے کولا پا دنیا کی چی بے مومن لیدن وی بیدا بے وقوف دے صرف پا خیال کی جنت تروان دے دا دنیا مزیت نلال لے دا خیالی جنت پتہ مبان دے دا دنیا کھلے مزے پریخ ہوئے ان الذین اجرموا بے شک اغا خلق چے مجرمان گناہگار دی کانو من الذین آمنوا دی بپا اغا خلقو پورے چے مومنان دی یضحکون خندا بے کولا وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ ہر کرچ بدوی پدوی باندے تیرے دل میں یتغامزون یو بلتب استرگے والے او گورا دے بے عقلتا دے بے وقوفتا او گورا دا قرض جنت پا وجبان نقد دنیا پریخنا دا سا بے وقوف دے بے مومن پس دا خبر اکرلی وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ چکل بدوی دا دی خواہ کے تیرے دل میں یتغامزون دے کافر بو پس استرگے وحلے یتغامزون دسترگو اشارے بے کولے سترگے بے والا گورا دے لے ولیتا دا خیالی جنت دا پارا دے روان دے دا سون خوار دے شراب نسکی کل جامع ناغن لی جنت تا بزی پلار بلے لارشی نشت لے زان لدس برگ جوڑ کرے لے زان لے غوث جوڑ کرے قطب جوڑ کرے جنت گٹی نشی گٹے لے دا خندہ بے وپور جوڑو لا وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ یتغامزون چکل بدوی پدوی بانے تیرے دل نے یو بلتا وے قتل نسترگ بے وحلے وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ انقلبوا فَكِهِينَ اور بے خندہ کولا وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ چکل بدوی اخپلو کورن تلالل دا کافران بخپلو کورن تلالل انقلبوا فَكِهِينَ واپس بشکل کورن تا خبر جوڑو ان کے مومنانو پورے تو مومنانو پورے بے خبر دزانہ جوڑو لے وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ کلا چکے کافر بأولد المومنان لرا وَإِذَا رَأَوْهُمْ قالوا نوائل بے ان هؤلاء بے شک دا مومنان لضالون دی گمراہان دی اسے دون سختے پزان بانے تیرئی دا جنت پتم بانے لا تمر سخ مشقتنا برداشت کئی دیلے دا عبادت نمی دا عبادت بداوی نو دا قسم خبر بے کوئی دا پلار نیک دینے پریخ ولی دا دی پلار نیک لیونیو نانا دا لے ولی دی پلار نکا خوی دیرو خیار خلقو خدا لے ولی دی نا خبر بے کولے ویدا گمراہان دی وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا چکل بدی اولی دل لے مومنانو لرا لے کافرانو با اولی دل مومنانو لرا قالوا نویل بے إِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُّونَ
بے شک دا مومنان چی دی لضالون گمراہان دی وما ارسلوا علیہم حافظین اللہ فرمائی چی دا کافران دا دی مسلمانانو سے ذمہ دار خوندی دے بے وقوف اقبل زان تباہ کرے دے اقبل زانے تباہ کر دا اقبل زان نگرانی نکی دا بل دا اصلاح فکر کئی او دا زان فکر نکی وما ارسلوا علیہم ندرا لے گلے شوی دا کافران پا مومنانو باندے حافظین نگہبان فالیوم الذین آمنوا بس نن رضی الذین آمنوا چچا ایمان روڑے من الکفار یضحکون پا کافر پورے بخندہ کئی دا قیامت پرز باندے با مومنان پا کافر پورے اخاندی پا دنیا کے کافر پا مومن پورے خاندی خوپوئی کی نچے دا قیامت رس شی اور نتیجہ ارچا تا پخپل لاس کے ورکلی شی بیا با مومن او خاندی پا دے کافر پورے چھے ایک کافرہ دنیا کے لئے ما پورے خاندل او زان پورے او خاندل جاڑا پا جڑا رکار نکی علی الارائک ینظرون مومنان پا تختن باندے ینظرون قتل بکی دا کافرانو بدحالی بوینی حل ثوب الکفارو آیا بدل ورکلی شوی دے کافرو تا ما اغسو کانو یفعلون چی دوی بکم کار کو پا دنیا کے کم گندہ کردار کردے دے آیا داغے بدل ورطا ملو شلو کنا او ملو شوتا سبحان رب ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين